نور جنگ بندی پکار دا دوی پمینس کی رور ولی پکار نیم زاد وی نور قلار شیرونو تاسو د یو بل تابیدار شیرونو نور د دې جنگ دې سو اوړې نور د دې زمکو دلان جو اوړې دا نظم سپیشل ډالې شو کرپاټو او شریف خیل ورونو ته الله دې وکړي چې دوی پمینس کې صلح راشي او د دې نظم سپیشل فرمایش کړی دی سبحان سحر مشوانی سے چې ډالې شو په आवाज زنیم زاده سے والسلام یو بلی ویشت دوی مرګونه وکړه دوی د ګولو سفارا دوی بتر سو دغ ظلم نکوي درود په خاورا بجنګنا کوي زار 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 پام ورته سمرا منتون وکړو تنظیم والا ور لګوا خون وکړو بیروغ نه کوي مشران منی مینت زاری د یو انسان منی زار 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 متبی خدوی انسانان نخکاری رحم کون کی پخپل زان نخکاری چی مدرسی او اسکولو نیویشتو دیر بے اثری جماعتو نیویشتو زار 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 پنختر غرو اورون بلی دا دیر خلا باندی اورون لگئی دا دا پیسو دا دولت جنگ دے دا فساد و زلالت جنگ دے زار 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 دویتا داخکاری چو حکومت منشتا تانا تحصیل و عدالت منشتا پخلو دخل کو کلمہ سنگ رازی پپاٹ کنو دا وصل سنگ رازی زار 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 دا دیر وخو دا مدولان جدا دا شریف خیلو کرپاٹو لانجدا دی خو پونو او لرگو راندی دا خو پزمکو او اوبو راندی دا دیر وخو دا مدو لانجدا دا شریف خیلو کرپاٹو لانجدا دی خو پونو او لرگو راندی دا خو پزمکو او اوبو راندی